باجي اذا ما اكزام زوز بعديك بيزيون كنا تم لا تن من عيدو سيشو خرويش بان دي اولا سيشو اخذ دور زو دبار چر تلاڑو تیر را پس چڑل يكين خو ما بان دي نرا دي چتے وي رشتہ بان دي بو ته ما بان دي دا بو اي کچ و خر بان دي لکای سيشو نوکر بان دي یادو خیر بوڑا زیر بان دي اولاد خلا بان دي سمو خود نوکرای بان دي بو باسم سولد نو کرے نو باسی اوے مالو ٹوکے باندے کو اگر ڈی روکو نہ بر باندے نہ چے گرے ہاں نوکر دے ما مزدور دی نیم باجی دا نوکر ہم ڈیر بدتمیز دے اے دا نوکر بچیا سمے خبر کوا اوہو اے بوڑا دا جی نے پے کو کر چھ ماس رکھ لو وی ہاں گرے ہن رے ما دس ہن پتہ لا باندے لور دا ما باندے او دے باندے بین الاقوامی خبر دی تے کہانی باندے خلا کے دا چوب باندے ہوسا زہ غزالی شبري كمرة كفل قبول لگو لي لي تازا خول كمرة باندي قبول لگو زي زير باندي زير باندي دير مودا بس باندي ملا هو شو نا خور باندي ها غوري سامي خبري كوا خا لگا تا توشة كنيال دبام وبيري باندي جب ده انغور باندي ولي Dang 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 سمر انتظار میں ہوں وہ پتے نہ لگی زان میں پٹے مرا رسولے دے پٹے ام کو لشم میں پیخنے کی امدل تا تیرا کستا دا پارا روٹائے میں ندا کھوڑا لے او امدل تا میں دے لارو تا کتا او تا پکے لگا دخا پی رکھ اوڑی دی روڑی دی دخدے نیک بختے دخدے نیک بختے کتا زمان شو کنه زب خود کوشی وکم زکه جدی نه مخ کی ما ډیره خود کوشانی کړی دی او دا خود کوشی اوس زما عادت جوړ شوی دی وای ولی می پ ولی می پ مال کی باندې زخمونه ډړې د خدای نیک بختې په وې ترانی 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 کیدا شکر دې چرحالي دو سوا ساگانی میں ہوتی لیو بس ہم دک آخری سا پاتے وچ رہا لی ہاں نتا سویچ با مالگ میں زخون دوڑے تو ولی ڈیلاک میں غلط ہوئی لو آو گئے نا تال داویل پکارو تی ولی میں پا زخون بانے مالگ بلو میں ستا پا اشک کسا دا سے لیوانے ما دا سے لیوانے چی نشپا پیلی نمو نو رز تو سو گر دشپی تو گو روئے او دی اسپان کی دستور تو گو میں دا سو گو رکن لیوانے نورتا ستے ریا نو دا بسی کی گی وی سبا کی گی خودکشی با کم خودکشی و دا می غورا خدای راستی کی دست دا خودکشی نام بس یو خبرم کم اللہ دینی کی خیر زمور سر پسی چل بانی خبر کم چی اغا بسی بود اے مور تاری صفا خبر او کا ویغا خودکشی کئی ہے او خون بیستا دا غاڑی بھی نئی او زار شمائی دا ہے خواہ دی سکرارا ہوا دیزا زمین رام خان السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر جمیلہ چرتا روانی کار میں جنید